سلامونه ماخام په خیر نن چهارشنبې د 1400 هجری لمریز کال د لړم د میاشتې 19مه او د 2023 میلادي کال د نومبر 19مه نیټه ده. خبري ساعتته ښه راغلئ. پیل د مهمو خبرونو له سره ټکو. د افغانستان په اړه د هند د ناستې پای د افغانستان ګاونډیانو د ترهګرو پر ځاله د افغانستان نه بدلېدو افغانستان کې نه لاسوهنه د پراخ بنسټ حکومت تشکیل د ښځو ماشومانو او اقلیتونو د حقونو په خوندیتوب ټینګار کړی. موږ په دغه هېواد کې تحولات په بشپړه توګه څارو، ځکه دغه تحولات نه یوازې پر افغان ولس بلکې پر ګاونډیو او سیمې هېوادونو هم اغېز لري. پاکستان ته د سرپرست خارجه وزیر سفر. امیر خان متقی به پاکستان سره د اړیکو په ښه کولو، ترانزیټ او د افغان کډوالو پر ستونزو خبرې وکړي. د ټربیکا کانفرنس له غړو سره هم ګوري. پاکستان ترمنځ د تورخم او د چمن دروازې د سپږو ستونزې دي چې افغانانو ته دا موضوع به تر جدي بحث لاندې نیسي. یو وار بیا افغانستان کې د امریکا پر کړنو د چین نیوکه. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي امریکا د یو شمېر هېوادونو په کورنیو چارو کې د لاسوهنې له لارې بې ثباتۍ ته لمنه وهي. له کابله د منظمو خارجي الوتنو په نه پیل نیوکې خلک د خارجي الوتنو نورمال بهیر غواړي. دا وایي چلنې دروي امکانات شته خو د پروازونو موضوع و هېوادونو سیاسي کړي. او په بانکونو کې خپلو پیسو ته له نه لاسرسي د سوداګرو شکایت. سوداګر وایي افغانستان بانک مو له خپلو پیسو هره هفته یوازې 15% راکوي چې دا مو سوداګرۍ لپاره بس نه دي. بشپړ خبرونو ته ښه راغلئ. زه سید شینواری. د افغانستان له کوم استازي پرته د سیمه ییز امنیت دریم پرله پسې کانفرنس د ایران، روسیې، هند، منځنۍ اسیا هېوادونو د ملي امنیت سلاحکارانو په حضور کې د نوي ډیلي په کوربهتوب ترسره شو. د ناستې ګډونوالو د یو ګډ پریکړه لیک په صادرولو سره له ترهګرۍ سره په ګډه مبارزه، د ترهګرۍ پر ځاله د افغانستان نه بدلېدو، د افغانستان په خاوره کې نه لاسوهنه، افغانستان کې د پراخ بنسټ حکومت تشکیل، د ښځو ماشومانو او د قومي مذهبي اقلیتونو د حقونو خوندیتوب باندې ټینګار وکړ. په دې ناسته کې د هند د ملي امنیت سلاحکار د افغانستان په اړه د ګاونډیو او د سیمې هېوادونو د تعامل، همکارۍ او همغږیو د زیاتولو غوښتنه کړې. د افغانستان په اړه د سیمې د امنیتي غونډې درېیمه دورې غونډه نن په هند کې ترسره شوه. په دې غونډه کې د ایران، قزاقستان، قرغزستان، روسیې، تاجکستان، ترکمنستان او ازبکستان د ملي امنیت سلاحکارانو او منشیانو د افغانستان پر وروستیو تحولاتو بحث وکړ. موږ په دغه هېواد کې تحولات په بشپړه توګه څارو، ځکه دغه تحولات نه یوازې پر افغان ولس بلکې پر ګاونډیو او سیمې هېوادونو هم اغېز لري. اوس زموږ او د سیمې د هېوادونو ترمنځ د بحث، همغږۍ او همکاریو وخت دی. په دې غونډه کې د هندي ملي امنیت سلاحکار وویل چې په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې ګاونډي هېوادونه باید ګډه کړنلاره ولري. تأثیر گذارن بالای افغانستان کشورهای آسیای میانه، روسیه و مترتب کشورهای اطراف افغانستان، در این طرف ایران و اینها مشمول هند، اینا کشورهایی هستند که برای افغانستان نقشی مهم و اساسی دارند. استا هند هم علاقمند ازی است که با طالبان رابطه داشته باشد و این نزاکت ها بیشتر برمیگرده به امارات اسلامی که این بار یک موازنه را ایجاد بکنه که دولت افغانستان شامل نزاع هند و پاکستان نباشد. د دې غونډې ګډونوالو د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د افغانستان له خاورې باید د ترهګرو د امن پټنځای په توګه کار ونخیستل شي. په دې غونډه کې همداراز د ټول ګډونه دولت پر جوړېدو، د ښځو او ماشومانو د حقونو پر نه نقضېدو او د لږکیو د حقونو تضمین او همداراز په بیړه افغانستان ته د بشرپاله مرستو پر رسولو هم خبرې شوې دي. کابل بیا هیلمند دی چې د غونډه د افغانستان په ګټه تمام شي. ما خوشبین هستیم چون همه منطقه نیاز به امنیت افغانستان داره و در افغانستان ثبات اقتصادی و امنیتی به نفع منطقه است. د غونډې ته له افغانستان کوم استازی نه و غوښتل شوی او همداراز چین او پاکستان هم ونه غوښتل چې د هند په کوربهتوب په دې امنیتي غونډه کې ګډون وکړي. د افغانستان په اړه د هند د ناستې سره هممهاله د افغانستان د خارجه وزارت سرپرست د یو لوړ پوړي پلاوي په مشرۍ د چهارشنبې په مازدیګر اسلام آباد ته ولاړ. د اسلام آباد او کابل د اړیکو تودول، اقتصادي ترانزیټي مسایل او پاکستان کې د افغان کډوالو د مشکلاتو حل به پاکستاني چارواکو سره د امیر خان متقی د بحث مهم ټکی وي.
ټاکل شوی چې سبا اسلام آباد هم د افغانستان په رابطه د تربیکار ناستې کوربتوب وکړي، چې په اړه یې پاکستاني رسنیو ویلي امیر خان متقی به د دې ناستې په څنډه کې د امریکا، روسیې او چین له استازو سره لیدنې کتنې هم ولري. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له خپل مل پلاوي سره نن د یو درې ورځني سفر په موخه پاکستان ته ولاړ. په دې سفر کې امیر خان متقی د پاکستان له بهرنیو چارو وزیر سره کتلي او د بېلابېلو مسایلو په اړه یې خبرې هم کړي دي. پاکستان ته د افغانانو او سوداګرو د تګ راتګ په برخه کې د اسانتیاو برابرول د دغو خبرو یوه برخه وه. هغوی به د پاکستان سره په هغو مخکو موضوعاتو باندې مطرح سوي وو او ابتدایي کار پرې شروع و، د هغو د تعقیب په موضوع باندې کار کوي او ډېره لویه مسله د موږ د پاکستان ترمنځ د تورخم او د چمن دروازې دي چې په هغو کې ستونزې ډېرې دي افغانانو ته، دا موضوع به تر جدي بحث لاندې نیسي. ارزوی مهینه میستن که د این سفر ما با مشکلات بنادر خود که ظرفیت های بنادر خود چه رقم بلند بریم و چه رقم بستر هموارسازی از این که خوبتر و بهتر برای ترانزیت هر دو کشور داشته باشیم. پاکستان ته د امیر خان متقی سفر په اسلام آباد کې د افغانستان په اړه د تریویکال غونډې یوه ورځ مخکې ترسره شوې ده. د پاکستان ځینو رسنیو راپور ورکړی چې په یادې غونډه کې د هیواد بهرنیو چارو وزارت سرپرست هم د ګډون بلنه ورکړ شوې ده. مهم دا دی چې د ټرای کاپټاس په غونډه کې د افغانستان د خارجه وزارت سرپرست وزیر دغه شمولیت دی. د چارو یو شمېر شنونکي پر دې باور دي چې دغه سفر پاکستان ته په دې موخه شوی چې کابل خپل لیدلوري اسلام آباد ته څرګند کړي او همداراز له افغانستان سره د اړیکو د عادي کولو په موخه د سیمې هیوادونو ته قناعت ورکړي شي. د یو مشترکې پالیسۍ په لورې باندې حرکت کو، د سیمې هیوادونو طبعا مشترکې ګټو په پاللو کې بلاکونه جوړولی شي. طالبان کوشش میکند که روابط دیپلوماتیک و استراتیجیک خود را با کشور پاکستان گسترش دهد و از طریق پاکستان با کشورهای همسایه و منطقه روابط دیپلماتیک و استراتژیک را دنبال بکنند. په تریویکا غونډه کې روسیه، امریکا، پاکستان او چین ګډون کوي. دغه مسایل په داسې حال کې دي چې پاکستان لا هم په افغانستان کې نوی جوړ شوی حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. د استخباراتو لوی ریاست په هیواد کې د امنیتي وضعیت د ښه کېدو خبر ورکړی دی. د استخباراتو د عمومي ریاست ویان په یو خبري کانفرنس کې ویلي، له تیرو دریو میاشتو راهیسې ټول هیواد کې 600 داعشیان نیول شوي او 33 تنه یې په مخامخ نښتو کې وژل شوي دي. په همدې حال کې د اسلامي عمارت ویان هم داعش کوم جدي ګواښ نه بولي او وایي چې تر اوسه په بېلابېلو ولایتونو کې د داعش ډلې 21 پټنځایونو له منځه وړل شوي دي. د افغانستان د استخباراتو د لوی ریاست او د اسلامي امارت ویندویانو د یو ګډ رسنیز کنفرانس پر مهال د هیواد اوسنی امنیتي وضعیت د ډاډ وړ ګڼي او وایي په وروستیو دریو میاشتو کې داعش وسلوالې ډلې ته منصوب 600 کسان نیولي دي او همدارنګه لاتیا څخه ډیر انسان تښتونکي یې هم نیولي دي. د استخباراتو د لوی ریاست ویان خلیل همراز وایي، په مخامخ نښتو او ځانګړو عملیاتو کې د داعش 33 تنه مهم غړي هم وژلي دي. د هیواد په بېلابېلو ولایاتو سیمو کې نږدې شاوخوا 600 تنه هغه کسان چې داعش ډلې ته منصوب وو او په دغه نامه یې وژنې کولې او د ځینې استخباراتي کړو یې په مټې چاودنې موټر بمونه پلانول نیول شوي دي، چې په هغوی کې د دې جرمي شبکو ځینې لوړپوړې غړي هم شته. دا مهال نیول شوي کسان په زندانونو کې دي او دوسیې تر تعقیب لاندې دي. پر همدغه مهال د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وای، داعش د افغانستان لپاره هیڅ ګواښ نه دی. د نوموړي په خبره تر دې مهاله په هیواد کې د داعشانو 21 پټنځایونه هم له منځه وړي دي. در ولایتهای مختلف بودن، هم در کابل، هم در ننګرهار، هم در پروان، هم در بلخ، هم در هرات و بعضی ساعات دیگر، و هنوز هم تلاشای ما جریان داره که آنها را ریشه‌کن بسازیم. تا حد زیاد انشاءالله خطر بسیار کاهش پیدا کرده و جلوشان گرفته شده. داعش په منطقه کې د افغانستان ته خطر دی، لوی عظیم خطر دی، او د منطقې نورو ملکونو ګاونډي ملکونو ته لکه ایران، آسیایي میانه، روسانو ته او چینایانو، حتی هندوستان ته هم چنان د خطر زنګ دی. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې تر دې هم نړیوالې ټولنې داعش د افغانستان او نورو هیوادونو لپاره یو ګواښ بللی وو او خبرداری یې ورکړی دی که د یادې ډلې مخنیوی ونیسي ممکن په نږدې راتلونکي کې په سیمه او نړۍ کې بریدونه پیل کړي. چین یو وار بیا افغانستان کې د امریکا او ځینو هیوادونو پر کړنو نیوکه کړي.
د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي امریکا د یو شمیر هیوادونو په کورنیو چارو کې د لاسوهنې له لارې بې ثباتۍ ته لمنه وهي. بلخوا د ملي دفاع وزارت ویاند وایي هیڅ هیواد نشي کولی په افغانستان کې نظامي اډه ولري. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د بګرام په هوایي ډګر کې د چین د نظامي اډې د جوړېدو د احتمال راپور نه ورکول شوي. د چین بهرنیو چارو وزارت پر هغه څه چې د افغانستان په ګډون په یو شمېر هیوادونو کې د امریکا بې ثباته کوونکي کړنې بولي نیوکې لري. د دغه وزارت ویاندوایي امریکا د ځینو هیوادونو په کورنیو چارو کې د لاسوهنې په ترڅ کې بې ثباتۍ ته لمن وهي. امریکا په وار وار د نورو هیوادونو په کورنیو چارو کې د لاسوهنې د توجیه او د سیمیز او نړیوال امنیت د تضعیف لپاره د بشري حقونو او د ولسواکۍ له نومونو کار اخیستی دی. د عراق، سوریه او آن افغانستان وضعیت دا ثابته کړې. کله چې امریکا هڅه کړې په زور سره نړۍ ته ولسواکۍ او خپل ارزښتونه معرفي کړي، نو پایله یې سوکالي نه وه، بلکې پایله یې ګډوډي وه. د امریکا دیموکراسي له ډېر وخته ټکنۍ شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې په بګرام هوایي ډګر کې د چین د یوې نظامي اډې د احتمالي جوړېدو په تړاو راپور نه خپاره شوي و، خو اوس د هیواد دفاع وزارت وایي هیڅ هیواد ته به د دې اجازه ورنه کړ شي چې په افغانستان کې نظامي حضور ولري. هیچگاه فعلا در افغانستان اجنبی خارجی حضور نداره، خارجی نظامی حضور نداره و نخواهد داشت و امارت اسلامی افغانستان چون این فرصت را برای اونها هم به هیچ خارجی اجازه نمیتند. مار پایگاه نظامی از طرف هر کشور در افغانستان صورت بگیرد محکوم به شکست است، زیرا در تقابل با تفکر سنتی مردم افغانستان و فرهنگ بیگانه ستیزانه مردم افغانستان قرار دارد و دومی که رقابت های کشورهای منطقی و کشورهای فرا منطقی را در افغانستان تشدید می بخشه، نتیجه اون بحران، جنگ و پراگندگی مردم افغانستان خواهد بود. لدی سرسم ده سیاسی چار روزی نشانون که بیا پا دیار بیلا بیلید لوری لدی. 20 سال در افغانستان امریکایی ها سرمایه گذاری کردن و چینایی ها بدون کدام سرمایه گذاری از این عمل کرده می تواند استفاده بکن و به ما دلیل است که امریکایی ها علاقه ندارند که با حکومت هند افغانستان یا طالب ها کشورهای اول قدرت منطقه به خصوص چین روسیه کار بکنند. رقابت های کشورهای منطقه به خصوص ابر قدرت ها برای نه تنها بر منفعت مردم افغانستان است، بلکه بیشتر مردم افغانستان از زیان بار می سازد. پر ورسته اونیو که پر امریکا دی چین نیوکی دیری شویدی. تر دې مخکې چین په کابل کې د اګست پر 9 د امریکا پر کړي برید هم نیوکې کړي او د هغې عاملینو ته یې د سزا ورکړې غوښتنه کړې ده. ایران په نړیواله ټولنه باندې غږ کړی چې دغې هیواد ته د جوپی افغانانو د ورغوښتو مخه دې ونیسي. د ایران د کورنیو چارو وزارت خبرداری ورکړی که د افغانستان اوسنۍ اقتصادي وضع ته پام ونه شي، اروپایي هیوادونه به د کډوالو له سختې او درنې څپې سره لاس و ګریوان شي. وایي د افغانستان د پولي زیرمو کنګلتیاو افغانانو ته د بشري مرستو نه ورسېدو له امله له دغه هیواده د کډوالۍ کچه ډېره شوې ده. د ایران د کورنیو چارو وزیر د افغانستان د پیسو کنګل کېدل او افغانستان ته د بشري مرستو نه رسېدل نورو هیوادونو ته د افغان کډوالو د ورتګ لامل ګڼي. نوموړی خبرداری ورکوي او وایي که نړیواله ټولنه د اقتصادي بحران مخنیوی ونه کړي، اروپایي هیوادونه او ایران به د خورا ډیرو افغان کډوالو د ورتګ سره مخامخ سي. اگر این مهاجرت ها در ایران رسوب نکنه نمونه، خب اینا کجا باید برن؟ میرن در مرزها. و ما کسانی بودن که از لب مرزهای خودمون با ترکیه برگردوندیم، رفته بودن تا اونجا بالاخره برگردوندیم. پر همدغه محل هغه افغان کډوال چې په ایران کې اوسیږي وای په ډیرو سختیو او د کچکی لارو څخه دغه هیواد ته رسیدلی دی. گرفت افغانی در این اواخر خیلی بیشتر شده. چرا؟ در اواخر والی معاون والی ایران اعلان کرد که تهران ظرفیت ادبای بیگانه را بیشتر ندارد. کشور ایران جای برای پذیرش مهاجرین بیشتر در این کشور را ندارد. به این دلیل مانع ورود مهاجرین افغان در این کشور می شود. لطفا خودتان را و خانوادهتان را به خطر می اندازید. هر روزه بعد از تغییر حکومتی که اتفاق افتیده شاهد حضور جدید مهاجرین جدید هستیم که اینا از طریق حالا مخصوصا قاچاق غیرقانونی و به هر شکلی که بتانن سعی میکنن خودشان به ایران برسانن. خو کابل له ایران څخه غوښتنه کوي ترڅو د افغان کډوالو سره په چلند کې نرمش راولي او د کارکولو زمینه ورته برابره کړي.
د ایران اسلامي جمهوریت موږ په تیرو کلونو کې مهاجر تحمل کړی دي او هلته زموږ ګڼ مهاجر اوسېدلې دي. اوس هم هیله کوو چې دوی زموږ مهاجرونو سره تحمل ولري او هلته څوک چې د ستونزو په حل کې کومک همکاري ورسره وکړي او د هجوم سره به موږ هم مبارزه کوو چې هجوم خلک وی نسی. دغه اندېښنې پر داسې مهال دي چې دمګړۍ شاوخوا 3 میلیونه افغان کډوال په ایران کې میشته او همدارنګه هر ورځ سلګونه کسان په غیر قانوني ډول پر قاچاقي لارو ایران ته د تلو هڅې کوي. د دریو میاشتو په تیریدو لا هم یو شمېر بهرني پروازونه بیرته عادي حالت ته نه دي ګرځېدلي. د افغانستان د ملکي هوایي چلن اداره وایي بهرنیو الوتنو ته یې ټول امکانات برابر کړي، خو د سیاسي ستونزو له امله خارجي پروازونه لا هم نورمال شوي نه دي. بلخوا یو شمېر هیوادوال چې غواړي بهر ته سفر وکړي د هوایي چلن له ادارې غواړي چې پروازونه نورمال کړي او د ټکټونو بیې هم په شرکتونو باندې راکمې کړي. دا په کابل ښار کې د ټکټ پلورلو یو دفتر دی. دغه هیوادوال چې غواړي له هیواده بهر سفر وکړي د ټکټونو د بیو له لوړوالي او دا چې بهرنۍ الوتنې عادي حالت ته نه دي راګرځېدلي شکایت کوي. یو په درې چنده له جګ سوي دي قیمتونه او ارزانیم نه ده لیدلی چې ارزانه سوي. زه په خپله دا پیسې مې په قرض راخیستې دي او ځان رسوم خپلې مزدورۍ کار. خواهش ما می است که این پروازه را بالات بادی برگردانه، چون از ما یک شرکت چست کامیار بعض دیگه پرواز نیست. مثلا مثل ایران و پاکستان تیاره های زیاده نداریم، شرکت های مسافربری زیاده نداریم، و یک کامیار است امرو بالات بادی برگردانه تا مشکل مردم حل شد. له دې سره سم یو شمېر ټکټ پلورونکي چې د تیر پرتله یې اوس کاروبار ښه شوی له هېواده بهر د ډیرو پروازونو نشتوالی او همداراز د متقاضیانو ډیرښت د ټکټونو د بیې د لوړوالي لاملونه ګڼي. پروازه باید نورمال شوه په خاطر ځکه چې فعلا مسافر خیلی د جنجال هستن، خیلی د مشکلات هستن. فقط ما یک چند پرواز داریم که او کافی نه هستن به خاطر ځکه یک قیمتش بسیار بالا هستن و یک پروازه خیلی دور هستن. د ملکی هوایی چلند ادارې مسؤولین وایي له هغو شرکتونو سره قانونی چلند کړی چې د ټکټونو بیې لوړې کړي، خو په وینا یې لا هم په هیواد کې الوتنې عادي حالت ته نه دي راګرځېدلي. ما پروازهای مشخصی جدولی یا اسکیجولی طبق تقسیم اوقاتی که سابق داشتیم به میدان هوایی کابل از خارج به داخل نداریم. فقط پروازهای بخش داخلی ما به 4 ولایت کشور به مزار شریف، هرات، قندهار ادامه دار از کابل. در کل ترانسپورت هوایی و زمینی من حیث شارک اقتصاد یک کشور میدان نقش بازی بکنه و پروازها از افغانستان به بیرون از کشور باعث رونق اقتصادی و از بابت پرداخت تکس و مالیه و همچنان حمل و نقل مسافرین و در کل کارگو میتونه باعث صادرات و واردات از افغانستان و برعکس زو شود. په افغانستان کې د نوي حکومت له رامنځته کېدو وروسته افغانستان ته ټولې الوتنې بندې شوې، خو په دې وروستیو کې د ځینو شرکتونو الوتنې بیرته پیل شوې خو عادي حالت ته نه دي راګرځېدلي. له بل لوري اوسوس د آریانا افغان هوایي شرکت هم دوبۍ ته خپلې الوتنې پیل کړې دي. د میدان وردګو اوسیدونکي وایي د بېکارۍ او اقتصادي ستونزو له امله به سږ کال ژمی له سختو ستونزو سره مخ وي. وایي د پیسو نشتوالي او لوړو بیو له امله د ژمي لپاره د سون توکي نشي اخیستی. ورته مهال د وردګو د اسلامي عمارت مسؤولان وایي هڅه کوي چې دغه ولایت کې له بېوزلو کورنیو سره سږ کال مرستې وکړي. د ژمي سړې شپې ورځې رانږدې شوي دي، خو تر اوسه ډېری هیوادوالو ورته د اقتصادي ستونزو له امله تیاری نه دی نیولی. د میدان وردګو اوسیدونکي چې ډېری یې په کرنه بوختي وایي سږ کال د لوړو بیو او اقتصادي ستونزو له امله نه دي توانېدلي چې ژمي ته د سون او خوراکي توکي واخلي. کومکونه شای کېږي باید د ټول عمر دپاره زیات نور هم وشي. د افغانستان په 150 خلکو کې 95% خلک ټول د پکر او د غریبۍ او د احتیاجۍ سره مخامخ دي. مرستې چې د امارت اسلامي د خو اوس موږ ته راکول شوي دي، دوته د خلکو اشد ضرورت و. د امارت اسلامي نه موږ مننه کو، تشکر دي کړو چې د بېوزلو خلکو یا د مجاهدینو د کورنیو سره د شهیدانو کورنیو سره د مرستې وکړي. دلته په سید آباد ولسوالۍ کې خلک وایي سږ کال یې کرنیز حاصلات لومړی وچکالۍ وځپل او بیا په ټیټه بیه خرڅ شول چې اوس د خوراکي او نورو اړینو توکو د اخیستلو وس نه لري. په خاص ډول وردګو خلک چې د اکثریت کوم کسان چې مثال هغه د
غریب کاران ایران تتلل نور هوادون تتلل متاسفانه بگو که بوردرونه بند شول او دوی خپل دل تفکرونه کی دین او دوی اکثریت خلک چی غریبان دی او دوی نفقه واغه چی دی یغه دی مقصد کرن اس خدا اوس په حال حالت چی دی وشکالی راغلی ده اول ډیر قیمت دی غوړی ډیر قیمت دی تیل ډیر قیمت دی د سوان تو کې ډیر قیمت دی خلک ډیر غریبان دی او د امرستې بعد نور هم وشي دا امرستې چې د اوس شوی وي دا ډیر لګوي اچھا تا مونرسته دی ډیر کام وي په ورته محل میدان وردو کې سیمه ایز چارواکي وایي بې وزله کورنۍ ته د مرستو د ویش لړۍ پیل شوې ده د مرستې غلي دي بې وزله خلکو ته رسېدلې دي د 2500 شاوخوا ته شپږ ویشت سوه پورې داسې شاوخوا ته بې وزله خلکو ته د مرستې رسېدلې دي پروژې روانې دي دغه کومې مرستې چې روانې دي هغه کومکونه ورسه کا سروي کېږي درګر ده او هغه که د ډبلیو فی د طرفه دي او که د شهداوالو د معلولینو د ریاست وزارت طرفه دي ټول لیست شوي د میدان وردګ اوسیدونکي دغه مرستې کافي نه بولي او له حکومت غواړي چې خلکو ته د کار زمینه برابره کړي او هم دولتي کارکوونکو ته د څو میاشتو معاشونه حواله کړي دا هم اقتصاد یو شمیر سوداګرو نیوکه کړې چې له بانکي اکاونټونو څخه په اونۍ کې یو ځل د خپلو 50% پیسو د ایستلو محدودیت ورته د منلو نه دی ځکه دا پیسې سوداګریزې راکړې ورکړې ته بسنه نه کوي بلخوا کابل ښاریان هم له افغانستان بانک غواړي چې سوداګرو ته د پیسو د ورکړې اندازه زیاته کړي تر څو د خوراکي توکو د بیو د لوړوالي مخه ونیول شي خو د افغانستان بانک لا تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي له بانک په ونی کې د 50% پیسو اخیستنه د سوداګرو د چارو پر وړاندې یوه ننګونه بلل کیږي یو شمیر سوداګر د پیسو د اخیستو په برخه کې د بانکونو پر محدودیتونو له نیوکې سربیره وایي دوی په یوه میاشت کې له 25000 ډالرو ډیرې پیسې نشي راایستلی او دغه وضعیت د دوی کاروبار هم ټکنی کړی دی عملکرد تجارتی را درست تنظیم کنند از 20000 دلار 1000 دلار گرفتن اصلا نمیشه کدام کار انجام دادن بنان خواهش ما از بانک جهانی از بانکای افغانستان بانکای خرد بزرگ افغانستان همه امی است که حداقل فضای تجارتی را هر قسم میشه باید اینا دوباره ترمیم کنند مشکلات یک قسمت برداشت پول برای تاجرای خرد و کلان بسیار زیاد است به خاطر اینکه که 5% دفتر میتونه یا 5% کسی نمیتونه به مال وارد کنه په ملي سطح چې بانکونه د پوره خپلو سرمایه نه استفاده نشي کولی په ټولو خصوصي بانکونو کې دوی سرمایه بندې دي چې باید زر تر زره دا خوش شي او په داخل د افغانستان کې نورمال استفاده دی نه وشي له دې سره سم د سوداګرۍ او پانګونې خونې سرپرست وایي د افغانستان بانک دوی ته ډاډ ورکړی چې پر داسې یوې کړنلارې کار کوي چې پر بنسټ یې ټول سوداګر وکولی شي په عادي ډول خپلې بانکي چارې ترسره کړي امرای مسئولین در افغانستان بانک به تماس شدیم مسئولین در افغانستان بانک برای ما اطمینان کامل داده که سپرده های مردم حفظ هستند و قابل اطمینان هستند یعنی با سپرده هایش کدام مشکل مواجه نیستند حساب تاجر و صادرات و واردات در افغانستان کم باشه و تاجر و پیسه تاجر را داده نشود طبعا دیگه مردم افغانستان با مشکلات مواجه میشن پول تجاره که در بانک ها بند شده ای از نگاه حقوق از نگاه حقوق ای بسیار ظلم است د پداسې حال کې دا چې د افغانستان بانک تیره اونۍ له بانکونو د پیسو د اخیستو کچه 50% لوړه کړه خو لا تر اوسه د سوداګرو د بانکي چارو په اړه څه نه دی ویلي خبري سات مو په همدې ځای پاتې ورسېده په لمس پاتې